سلام درنو لیدونکو، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن خبري ټولګه. ولسمشر غنی او د ملي مصالحې د عالی شورا رئیس عبدالله عبدالله نن په ارګ کې له دوحې څخه د راغلي سولې مرکچې پلاوي سره کتلي او د دغه پلاوي راپور یې اورېدلی دی. د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزي په کابل کې د امریکایي سفارت له سرپرست راس ویلسن سره کتلي دي. د کرزي د مطبوعاتي دفتر د معلوماتو له مخې په دې لیدنه کې د سولې پروسه کې پر پرمختګونو او راتلونکو اقداماتو خبرې اترې شوې دي. په ټولنیزو رسنیو کې یو مکتوب چې له ارګ څخه د سیمه ایزو ارګانونو خپلواکې ادارې ته استول شوی لاس په لاس کېږي چې ښیي په ټولو ولایتونو کې د والي ویاند بست لغوه شوی او له دې وروسته به والیان ویندویان ونه لري. د سیمه ایزو ارګانونو خپلواکې ادارې په دې اړه سنه دی ویلی. کورنۍ او چارو وزارت وایي چې طالبانو په تیرو دریو میاشتو کې د خپلو بریدونو په ترڅ کې 1400 ملکي وګړي وژلي او 1940 نور یې ټپیان کړي دي. د یاد وزارت په خبره دغې ډلې په یاده موده کې 15 ځانمرګي بریدونه او 1500 کړۍ ماینونو ته چاودنه ورکړې ده چې په پایله کې یې یاده مرګ ژوبله اوښتې ده. په افغانستان کې د ناټو ځواکونو د غوث ملاتړ ماموریت قمندان جنرال سکاټ میلر ویلي چې طالبان په قصدي توګه عامه تاسیسات په نښه کوي. هغه ویلي دا تاسیسات د نړیوالې ټولنې له لوري د افغانانو د هوساینې لپاره جوړ شوي دي، خو په دې وروستیو کې یې طالبانو د خپل عادت له مخې په ورانولو پسې راخیستې ده. نوموړي چې نن یې په کابل کې یوې خبري ناستې ته خبرې کولې وویل طالبان باید تاوتریخوالی کم کړي. ملي دفاع وزارت وایي چې تیره شپه وسلوالو د غزني قرهباغ ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو پر پوسته برید کړی و چې له سخت غبرګون سره مخامخ شول. یاد وزارت زیاتوي چې د وسلوالو په برید کې امنیتي ځواکونو ته زیان نه دی رسېدلی او په ځوابي ډزو کې 12 وسلوال وژل شوي. 4 موټر سایکلونه او یو شمېر وسلې او مهمات هم سیمه کې له وسلوالو پاتې دي. طالبانو تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. د کندوز ولایت د امام صاحب ولسوالۍ اوسیدونکو د طالبانو پر وړاندې وسلوال پاسون کړی. دوی وایي نور له جګړې ستړي دي. پاسونوال زیاتوي طالبان جهاد نه بلکې د جهاد په نوم جنایت کوي. دوی داسې مهال دا پاسون کوي چې په کندوز کې جګړه ورځ تر بلې زور اخلي. پکتیا او خوست کې لسګونو کسانو د پاکستانی پولیسو له لوري د پښتون ژغورنې غورځنګ د مخکښ غړي علي وزیر د نیول کېدو غبرګون کې لاریون کړی دی. دوی د پاکستان پر ضد شعارونه ورکړي او پر نړیواله ټولنه یې غږ کړی دی چې د پاکستان له لوري دې د پښتنو پر وړاندې د هر ډول وحشت او ظلم مخنیوی وکړي. منظور پښتین له دوی ځانګړې مننه هم کړې ده. د پاکستان حکومت د حساب ورکونې ملي ادارې د جمعیت علما پاکستان سیاسي ډلې مشر مولانا فضل الرحمن غوښتي دي چې د خپل شتمنۍ او عوایدو په اړه دې دغه ادارې ته سپیناوی ورکړي. د حساب ورکونې ادارې ویلي چې مولانا فضل الرحمن او د کورنۍ غړي اړ دي چې د بانکي حسابونو په شمول د خپل شتمنۍ او عوایدو په اړه دغه ادارې ته حاضر او ورته سپیناوی ورکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ادعا کړې ده چې روسیا په ډیر سرګند ډول د امریکا پر دولتي بنسټونو سایبری بریدونه کوي. هغه زیاته کړې داسې شواهد دي موندلي چې په دغه بریدونو کې د روسیې لاس لرل ثابتوي. پامپیو وایي د دوی استخباراتي ډلې د دغو شواهدو د ثابتولو په هڅه کې دي او ژر به یې په اړه پوره معلومات له رسنیو سره شریک کړي. او وروستی خبر دا چې روغتیا وزارت وایي چې په تیرو 24 ساعتونو کې په هیواد کې د کرونا وبا 133 نورې مثبتې پیښې ثبت شوې دي. له دې سره پر یادې ناروغۍ د اخته کسانو شمېر 52,516 ته رسېدلی دی. د یاد وزارت په خبره په همدې موده کې پر کرونا اخته 18 تنه مړه شوي او 15 نور بیا بېرته روغ شوي دي. دا و تر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا د الله پامان.